د ټرینر یوزرز لپاره یو غټه خوشخبری، ټرینر 5000 ام بی بالکل فری ورکي او هغه هم د یو میاشت لپاره. نو په دې طریقه باندې تاسو دغه 5000 ام بی حاصلولی شئ په خپل موبایل کې به *5000# دغه ملاو کی تاسو به سیټ باندې ښکاری. په دې طریقه باندې تاسو دغه 5000 ام بی حاصلولی شئ *5000# چې تاسو ملاو کی نو تاسو به داسې یو سکرین راشي، په دې به تاسو لیکلی چې تاسو به اس ام اس درشي او په دغه کې به تاسو ته ووایي چې تاسو دغه ام بی ملاو شو. نو دغه اس ام اس رالی دغه تاسو ګوري، په دې کې لیکي چې تاسو ته 5000 ام بی د ټلینات د سایډ نه بالکل فری ملاو شول، هغه هم پور جی. نو د ټلینات پور جی د پاره دغه 5000 ام بی چې دغه بالکل فری د ټلینات د کمپنۍ لپاره د کمپنۍ نه ملاویږي ټلینات یوزرز ته. نو دغه په دغه طریقه باندې دغه خپل ام بی چې دغه فری ام بی حاصل کوي، او دغه ویډیو د سره مخکې شیر هم کوي چې تاسو نور ملګري هم د دینه فائدہ واخلي. ډیره مننه.